ਵਰ ਦਿਆ ਗੁਲਾ ਗੁਲਰ ਦਿਆ ਬਬੋ ਜਾਣ ਦਿਉੜਮਾ ਵਰ ਦਿਆ ਗੁਲਾ ਗੁਲਰ ਦਿਆ ਬਬੋ ਜਾਣ ਦਿਉੜਮਾ ਵਰ ਦਿਆ ਗੁਲਾ ਗੁਲਰ ਦਿਆ ਬਬੋ ਜਾਣ ਦਿਉੜ ਵਰ ਦਿਆ ਗੁਲਾ ਗੁਲਰ ਦਿਆ ਬਬੋ ਜਾਣ ਦਿਉੜਮਾ رحیم ملګرو مونږ یو ځل بیا ټول ملګري خپل پندل را یو ځای کړي او یو زبردست پروګرام کړی دی. ذاکر دی او وکاس دی او کیمرې شاته نیاز علی دی اشفاق دی او شاید دی او د میانو پروګرام کړی دی او ډېر زبردست طریقې سره بس دی میان تیار کړی انشاء الله دا دوسه سره کوي او بس یو ویډیو پیدا جوړو لګیا یو ان شاء الله تاسو به تم مزه اخلي او موږ به تم مزه اخلو او دغه ذاکر شي کوم نه لوم بنی مې او لومبه د ټیسټینګ د پاره ورويشتو پرایفانتا